د کایټ رنر پر موضوع باندې ډیر زیات تنقیدي نظر هم راځي او ډیر زیات دا د پښتون افغان یا د پښتون افغان د هزارګانو په حواله چې کوم نظر ږدي پر دې باندې هم تنقید کوي. دا وایي چې دا کوم خالد حسیني چې کوم شی لیکلی دی دا په تعصب لیکلی دی یا دا تعصب کړی دی. البته دا یو کہانی ده، په دا کہانی کې که څه هم ځینې کرکټر چې دی ډسکریمینیشن یې کړی دی، خو بیا دا یې هم کړي دي چې په آخره کې چې پښتون افغان کې د وفا کوم اصول دی، د وفا کوم ډسپلن دی، هغه وفا چې د هغه تر اخر سره رسوي. تاسو ته وګورئ چې امیر راولاړ سي له حسن سره څه وکړي، د دې ټول موضوع باندې موږ خبره کړې ده. خو که بیا دا وګورو چې بیا دغه چې دی د حسن یا امیر چې دی له حسن سره څه وکړي، دا په خپله ډېر زیات مثال کې یا د خپلې غلطۍ احساس چا چې له چا سره وفا کړې وي هغه وفا څنګه دغه کول، هغه وفا څنګه بیرته ورکول، دا د دې شکل دی چې کله دی دغه ته لاړ سي امریکې ته، بیا د ده بابا رحیم خان چې دی هغه خط ورولږي چې ته راسه زما آخري عمر دی او زه چې دی بیا په دې دنیا کې نه پاته شم. هغه چې وراسي رحیم خان چې دی دا ټوله کیسه ورته وکړي چې دا ستا د بابا دا ستا ورور دی یا حسن ریاضه، او دته ډېر زیات احساس وسي. بیا هغه امیر چې دی هغه د حسن امیر چې دی د حسن هغه کوم بد ورسره کېدل یا غلط ورسره کېدل یا ناجایزه ورسره کېدل، هغه ټول شیان بیرته هېروي او ځي دغه افغانستان ته چې د طالبانو حکومت وي، خپل د سر په سودا د خپلې قربانۍ په سودا راولاړېږي، دغه چې دی هغه ته ځان رسي او دوی چې ورسي هلته یې حسن او د حسن کور والا دا ټول طالبانو مړه کړي وي، جبر د ظلم ښکار سوي وي، او بیا دوی حال کوي چې د حسن زوی چیرې دی او د حسن زوی چې دی هغه له طالبانو سره دی. بیا دوی ځي د حسن زوی سوراب چې دی هغه په کوم مشکل کې په کوم درد پدري کې دی او دوی پر خپل ژوند باندې کومه سودا کوي او د سر په سودا هغه سوراب راخلاصوي او راوړي یې پېښور ته او له پېښور یې بیا امریکې ته وړي. بیا دغه بعد کې دوی خبرېږي چې د حسن خط ورغلی دی، هغه ورته یایي چې وروره کابل اوس ډېر بدل دی، افغانستان اوس ډېر بدل دی، لہذا مطلب ډېر ژوند دی زما ته ډېر یادېږي، البته که زه مړ شوم زما زوی سورا به خامخا در سره ساتې بچاوی به. امیر هغسې وکړي او دغه چې دی د حسن زوی سوراب را روان کړي امریکې ته، کیلیفورنیا ته بوځي او هلته د کور والا هغه چې د انتظار کوي. بیا چې دی ګوډۍ دوی الوځوي، چې کله سوراب ګوډۍ الوځوي که ګوډۍ پرې کړي کایټ پرې کړي او دوی پسې منډه کړي، بیا ورته وایي هغه ورته زما ګوډۍ راوړه، دوی ورته یې 1000 دفعه یعنې 100 وارې در راوړمه که نه. هغه دا چې و چې امیر چې کله حسن چې په ګوډۍ پسې لاړی امیر ورته یایي ګوډۍ خامخا راوړه، دوی 1000 دفعه بیا امیر چې دی هغسې وکړي. نو دغه د پښتون افغان کې چې څوک چا سره بې وفایي وکړي، هغه که د یو قوم وي، هغه که د یو انفرادي شخص وي، هغه که بل شخص وي، یعنی له دې زه دا معلومېږي چې پښتون افغان وطن کې څوک بې وفایي وکړي د هغه کفاره چې ده بیا څنګه ادا کوي. دا امیر یې تر ټولو لوی مثال دی، بابا یې لوی مثال دی، رحیم یې لوی مثال دی، رحیم خان. دغه تنقیدي بجای د خلکو تنقید هم زه انکار نه کوم چې هغه تنقید به نه وي چې د هزارګانو د پښتانه یې څرنګه بیان کړي دي یا له پښتنو سره ډسکریمنیشن کړی دی، ناول دی خامخا به دغه کې وي. خو تر څو چې بیا پښتون افغان یا د افغانانو موږ ټول ملت یو افغانان هغه یې څنګه پیش کړي دي، وفا یې څنګه پیش کړي دي، هغه مثال کې چې څوک هم یایي د پښتون افغان وفا چې د هغه به دوی زیاتېږي. نو ستاسو مننه.